بسم الله الرحمن الرحيم سورة محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم دا سورة اوتسل بيشتم سورة دا قرآن عظيم شان دي دا سورة پا مدينة منورکش نازل سوي اتدش آياتون او تسلور ركوب دي البته بعض مفسرون دا دي بعض آياتون پا مكام عظمكش دا نزول هم شودل دي د دې صورت دوهم نوم په نامه سره د صورت قتال یا قتال هم یادیږي ځکه چې په دې کښې د جهاد ډیر احکام نازل سوي دي او د حضرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هجرت مدینې ته فورا دا صورت نازل سو چې د هجرت کاوه او مدینې منورې ته دا صورت نازل سوی دی البته لکه ما چې در مخه ذکر کړل یو یا دوه آیاتونه د دې صورت په وخت کې د دغه هجرت نازل سوي دي چې حضرت عباس رضی الله عنه د دې روایت کړی دی چې آیات بسم الله الرحمن الرحیم کعین من قریه نازل سو په دې صورت کښې دوه شیان ذکر سوي دي یو دا چې د کفارو سره د جهاد چې د دوی قوت او قدرت مات بل دا چې کفار چې د مسلمانانو په لاس ورسي د فدیې په مقابل کښې معاوضه کړي یا تبادله کړي یا غلامان یې د ځانه سره وساتي او هم د جهاد مشروعیت د مسلمانانو دپاره یو حکمت او رحمت د طرفه د الله جل شانهو په دې صورت کښې نازل سوي دي د دنیا هر شی که اوبه دي که شیدې دي که نور میوجات دي دا تغیر خوري په مرور د زمان خرابیږي منګر د جنت اوبه د جنت شیدې د جنت میوې هغه همیشه پر هغه یوه قسم مزه باندې وي چې هیڅ خرابېده نه لري او بل په دې صورت کښې د قیامت د علایمو یا نږدېوالي بیانات ذکر سوي دي چې یوه علامه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دی نبی اخر زمان هم بلل سوی دی دا یوه علامه ده چې اقترب ساعته او د سپوږمۍ دوه ځای کېدل هم په دې صورت کښې په اساس د علایمو د قیامت ذکر سوي دي چې نور علایم د قیامت مفسرینو داسې راوړي دي چې علم به پورته سي جهل به زیات سي زنا به ډېره سي شرابخوري به ډېره سي سړي به کم سي ښځې به ډېرې سي چې حتی د 500 ښځو متکفل به یو سړی وي او په بل روایت کې دا دي چې علم به کم سي او جهل به خپور سي چې دا بخاري شریف او مسلم شریف ذکر کړي دي او په دې صورت کښې بل ذکر دا دی چې د جهاد احکامو محکموالی او صله رحمي ډېر تایید راغلی دی همدغه رقم فضائل د دې صورت دا دی که صورت محمد صلی الله علیه وسلم څوک د ځانه سره نوشته ولري او یا د ابي زمزم په اوبو یې پرېمینځي او دا اوبه پر دوستانو یا خلکو وچشي دی به پر هغو ګران او محبوب سي او هر شی چې اوري هغه به یې په یاد وي هیریږي به یې نه او په دغه اوبو که یو مریض سړی ولمبیږي ناجوړي به یې د بدنه څخه ځینې لیرې سي صدق الله العلی العظیم. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه سره د الله جل شانهو چې ډېر زیات مهربانه پوره رحم لرونکی دی. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم ها کسان چې کافران سوي دي او منع کړي دي خلق یا منع یې راوړی ده د لارې د الله جل شانهو چې اسلام دی خراب ابته کړي دي الله جل شانهو نیک عملونه د دوی. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم او ها کسان چې ایمان یې راوړی دی او کړي دي ښه کارونه او ایمان یې راوړی دی په هغه قرآن عظیم شان چې نازل کړل سوی دی پر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم او هغه حق دین دی له نیز ده د رب د دوی وبرژوي له دوی څخه الله جل شانه ګنهونه د دوی او ښه به کړي الله جل شانه حال د دوی.
ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. دغه د کفارو د شو اعمالو تخریب او د مسلمانانو د بدوی مغفرت په سبب د دې دی چې بهشکه هغه کسان چې کافران سوي دي متابعت یې کړی دی د باطل یعنی د شیطان او بهشکه هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی متابعت یې کړی دی د حق یعنی د قران عظیم شان د جانبه د رب جل شانه د دوی همداسي په مثل د دې بیانوي الله جل شانه خلقو ته مثالونه أهوال ددوي. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. نو کله چې مخامخ سي په جنگ شي له کسانو سره چې کافران سوي دي نو ووهي مغزونه د دوی یعنی غاړې د دوی پرې کوي تر هغه پورې چې ښه ډېر مو ووژل دوی او پرې غالبه سواس نو وتړئ دوی بیا سخت محکم کړي تړل د دوی چې درڅخه خلاص نسی پس بیا یا احسان ورسره وکړي احسان کول ورسته له بندي کولو او تړلو یې او یا تاسی فدیه کړي دوی فدیه کول په عوض د مال واخلی یا مسلمانان به جان را خلاص کړي جنگ وسره کوي تر هغه پورې چې کشیر دي جنگیالان د دوی جنگ وسلی خپلي. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. دغه حکم د الله جل شانه په دوی کښې دی او که اراده فرمایلې وای الله جل شانه د بدل اخیستلو نو خامخا به بدل اخیستی وای الله جل شانه له دوی څخه بېله جنګه لاکن امر یې درته وکړ په جهاد له دوی سره د پاره د دې چې ازموینه وکړي الله جل شانه د ځینو ستاسو په ځینو نورو په جنګ کښې او هغه کسان چې وژل سوي دي په لاره د الله جل شانه کښې پس له سره به ضایع نه کړي الله جل شانه عملونه د دوی ژر به سمه لار وښیي دوی ته الله جل شانه په دنیا او په آخرت کښې او ښه به کړي حال د دوی په دایرینو کښې او داخل به کړي الله جل شانه دوی په جنت کښې چې معلوم کړی دی الله جل شانه دغه جنت دوی ته. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. أي هاكسانو چی ایمان را وړی دی یعنی ای مؤمنانو که مددکاری وکړی تاسی لدین د الله جل شانه او د رسول د الله جل شانه سره نو مدد به وکړي الله جل شانه له تاسې سره په غلبه پر دشمن او ثابت به کړي قدمونه ستاسي په ځای د جنګ شي. والذین کفروا فتعس لهم واضل اعمالهم. او هغه کسان چې کافران سوي دي پس هلاکولی شرمول دي دوی ته له الله جل شانه او عبس او خراب کړي الله جل شانه خامخا نیک عملونه د هغوی. ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. دغه هلاکوالی
او د دوی د اعمالو تخریب په سبب د دی چې بهشکه هغوی بد ګڼلی دی. هغه قرآن عظیم شان چې نازل کړی دی الله جل شانه هو پر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې، پس الله جل شانه هو عبس کړل نیک عملونه د دوی. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ایا پس نګرځي دوی په مځکه کښې پس چې وګوري دوی په نظر د عبرت سره چې څرنګه وو عاقبت آخره خاتمه د هغو کسانو چې پخوا له دوی څخه وه هلاک راوس الله جل شانه په دوی باندې، او شته د پاره د کافرانو مثالونه یعنې حالتونه د هلاکت د پخوانیو کفارو. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. دغه نصرت د مؤمنانو هلاکت د کافرانو په سبب د دی دی بېشکه الله جل شانهو دوست مددگار د هغو کسانو دی چې ایمان یې راوړی دی، او بېشکه کافران نسته هیڅ دوست یا مددگار دوی لره. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكلون كل الأنعام والنار مثوى لهم. بشک الله جل شانه داخل بکړي هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی او کړي یې ښه عملونه په جنتو کښې چې بهیږي به لاندې د درختو او ماڼیو د هغو څلور قسمه ولې، او هغه کسان چې کافران سوي دي لږ نه په اخلي دوی په دنیا کښې، او خوراک به کوي لکه چې خوراک کوي چارپایانو، او اور د دوزخ ځای د ورتلو او کور د اوسېدو دی دوی لره. وكأين من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. او ډېر له اهل یا له کلو نه چې هغوی به ډېر سخت محکم وه له جهته د قوت نه، له اهل د کلي ستا نه هغه کلی چې ای ترې ایستلی ای ته ای محمد صلی الله علیه وسلم، اهل د هغه قریې هلاک مو کړل هغوی، پس نه به و هیڅوک مدد کوونکی هغوی سره په دفع د عذاب کښې. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. أيا نو هغه چې وي په ښکاره حجت یا لاره له جانبه د رب خپل، نه په شام د هغه دي چې ښا ایسته کړه سوي دي دته ناکاره کار یا عمل ده او متابعت یې کړی وي د هوا خپلو، بلکې نه دي سره برابر. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه. مثال يا صفت بيان د جنة هغه چې وعده یې کړل سوې ده له پرهیزګارانو سره، په هغه کښې ولې دي له اوبو چې نه به وي بدخوند دي یعنې بدلونکي په مزه او بوی کښې، او ولې دي د شیدو چې نه به وي متغیرې یعنې مزه یې بلکې صاف او خوندوره ده مزه د هغو. وأنهار
من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم اوالی دې د شرابو چې مزه ورکوونکي دي هغه چې شونکو ته اوالی دې د شاتو یعنی د اصلو صفا کړل سوي له خیرو څخه او ستا دوی ته په دغه جنت کښې له هر راز یا هر قسم میوو او مغفرت له طرفه د رب د دوی آیا دغه څښتن یا خاوند د نعمتونو په شان د هغه دی چې تل دې په اور د دوزخ کښې او ورچشونکي به سي پرې اوبه ډېرې تودې پس پرې به کړي ټوټې ټوټې به کړي دغه اوبه کلمې د دوی بلکې دوی سره هېڅکله برابر نه دي ومنهم من یستمع الیک حتی اذا خرجوا من عندك قالوا للذین اوتوا العلم ماذا قال آنفا او ځینې له دغو کفارو څخه هغه کسان دي چې غوږ اږدي تا ته تر هغه پورې هر کله چې بهر ووځي دوی له نیز دستا نو وایي هغو کسانو ته چې ورکړه سوی دی ورلره علم څه وویل محمد صلی الله علیه وسلم اوس په دې ساعت کښې أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم دوی هغه کسان دي چې مهر وهلی دي الله جل شانه په زړونو د دوی چې ټینګ پر کفر ولاړ دي او متابعت کړی دي دوی د هوا خپلو په نفاق شي والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم او هر څه کسان چې سمه لار یې پیدا کړې ده زیات کړي دي دوی ته الله جل شانه یا قرآن عظیم شان هدایت بصیرت او ورکړي دي الله جل شانه دوی ته پرهیزګاري ده دوی فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم پس انتظار نکبی دوی منگر دا قیامت چرا بسی دوی تنا چاپه نو په تحقیق راغلی دي علامې نشانې د هغه قیامت پس بیا څرنګه به نفع ورسوي دوی ته هغه وخت چې راسي دوی ته قیامت پند اخیستل توبه ایستل د دوی فاعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم نو پوسه اي مخاطبه شان دادي چې نسته هیڅ بر حق معبود منګر یوازې الله جل شانه دی او مغفرت بخښنه غواړه د ګناه خپلې او د پاره د مؤمنانو سړیو او مؤمنانو ښځو او الله جل شانه ته معلوم دی ځای د ګرځېدلو ستاسې په ورځ کښې یا په دنیا کښې او ځای د هستوګنې ستاسې په شپه کښې یا په اخرت کښې شپږویشتمه سپاره سورت حضرت محمد صلی الله علیه وسلم شلم آیات تاسو ته تلاوت کیږي ویقول الذین آمنوا لولا نزلت سوره فإذا انزلت سوره محکمه
محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم أواي هغا كسان چه إيماني راوري دي ولين نازليجي يو سرط دا قرآن عزمشان پا باب دا قتال دا كفار سره نو پس کله چې نازل کرسی یو سرت محکمه او یاد کرسی وی به په هغه کښې جنګ نو وینې به ته هغه کسان چې وی به په زړونو د دوی کښې ناروغي بې اتفاقي نفاق ګوري تاته لکه کتنه د هغه چا چې بې خودي راغلی وي پر هغه باندې د بیرې د مرګ نه پس هلاک دي وي دوی لره طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم تعد كول دا دوي الله تا أو خبر نيكا كول تا تا شج دوي تا پس هر كلا چپر سكار دا جهاد پس كچيري رشا ويل كريوي دوي لالله سر پا اظهار دا حرص دا جهاد تا نو خامخا دغ رشتیا ویل بهتره دي دوی ته فهل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم پس آیا نژدې یاست تاسې ای منافقینو که چیرې پادشاهان او متصرفان سی یا وګرځئ له طاعته د الله جل شانهو او د سنت د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نږدې دی چې فساد به کوئ په مځکه کښې او پرې به کړئ تاسې خپلولي او قرابتونه خپل أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم دا مفسدان هغه کسان دي چې لیرې کړي دي دوی الله جل شانهو له رحمت خپل پس نوکانه کړي یې دي دوی له اورېدو د حق نه او ړانده کړي یې دي سترګې د دوی د لیدو د حق نه افلا یتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها آیا فکر نه کوي دوی په قرآن کښې بلکې پر زړونو د دوی باندې قلفان دي د زړونو د دوی ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم واملا لهم بېشکه هغه کسان چې بېرته ګرځېدلي دي له ایمانه پر شاو خپلو پس له هغې څخه چې ښکاره سوي دي دوی ته سمه لار شیطان ښایسته کړی ده دوی ته ګناهونه او مهلت ښکاره کړی دی شیطان دوی ته ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم دغه مهلت دوی ته په سبب د دې دی چې بې شکه دوی وویل هو کسانو ته چې بد یې ګاڼه هغه قرآن عظیم شان چې رالېږلی دی الله جل شانهو ژر به حکم ومنو ستاسې او فرمانداري به وکړو په ځینو کارونو کښې چې مرسته ده په جنگ او عداوت د رسول الله صلی الله علیه وسلم کښې او الله جل شانهو ته معلومې دي پټې خبرې او مشورې د دوی هم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم نو څرنګه به وي حال د دوی کله چې قبضوي دوی لره ملائکې ساوي راکاږي یا اروحونه راکاږي وهي به دوی مخونه د دوی او شاګانې د دوی ذلك بأنهم
اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. دغه سا استل یا روح استل دی په دغه سختی سره په سبب د دیږي چې بهشکه دوی متابعت کړی وو د هغه شی چې په غضب کاوه به الله جل شانه او بده به ګنل خوشی دغه الله جل شانه پس ابته یا زایه خراب کړل الله جل شانه نیک عملونه د دوی. شپږمه سپاره سوره محمد صلی الله علیه و سلم نوشتم آیات محترم اوریدونکو ته تلاوت کیږي. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم. آیا گمان کوي هغه کسان چې په زړونو د دوی کښې ناروغي یعنی شک او نفاق دی چې نه به ښکاره کوي الله جل شانهو پټې کینې د دوی له مؤمنانو سره بلکې ظاهره به یې کړي. ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. أو كإرادة وفرماي مرج نو خاما خاو بشيو مرج تاتا دغا كسان نو خاما خاو بپیجنية تدوي فعلايمو یا په سیرو یا په مخو د دوی او قسم دی چې خامخا به وپېژنې ته دوی په ګرځولو اړولو د خبرو کښې او الله جل شانه ته معلوم دي ټول اعمال ستاسې. ولنبلونکم حتى نعلم المجاهدین منکم والصابرین ونبلو اخبارکم. خامخا او هرومرو لازمان موږ ازموی تاسی په جهاد او نورو تکالیف سره تر هغه پورې چې ظاهره کړو موږ جنگ کوونکي له تاسو څخه او صبر کوونکي په جهاد او په نورو احکامو او تکالیفو د اسلام کښې او ازموی موږ عملونه حالونه خبرونه ستاسی د ایمان چې آیا رښتیا ده که درواغ. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط اعمالهم. بشک هغه کسان چې کافران سوي دي او منع کوي یعنی را اړوي نور خلق له لارې د الله جل شانه څخه او مخالفت کوي له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پس له هغه چې ښکاره سي دوی ته لاره سمه له سره به ضرر ونه رسوي دوی الله جل شانه ته هیڅ شی او جردی چې ابته زاعیه خراب کړي الله جل شانه نیک عملونه ده دوی. یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. ای هو کسانو چې ایمان یې راوړی دی یعنی ای مؤمنانو اطاعت کوئ د الله جل شانه او اطاعت کوئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم او مه باطلوئ تاسې عملونه خپل په معاصیو سره په ګنهونو سره. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. بشکه ها کسان چې کافران سوي دي او منع کوي خلق یا منع راوړي له لارې د الله جل شانه بیا مړه سي او دوی کافران وي پس له سره به مغفرت ونه کړي الله جل شانه دوی ته. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. پس سستی مکوی
او مزعفان کیږي په جهاد کښې او مه غواړئ تاسې کفار روغې ته بلکې جنګ ورسره کوئ. حال دا چې همدا تاسې غالب یاست ای مؤمنانو پر منکرانو باندې، او الله جل شانه له تاسې سره دی په ثابت نصرت کښې، او له سره به ناقص او ضایع نه کړي له تاسې عملونه ستاسې، بلکې په قیامت کښې به پوره جزا درکړي. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. بشك دا موقتي ژوند د دنیا لوبې او مشغولې دي، او که ایمان راوړي تاسي او پرهیز وکړي له ګناهونو در بکری الله جل شانه تاسې ته اجرونه ستاسې، او نه به غواړي له تاسې ټول مالونه ستاسې، بلکې مفروضه یا فرض سوی زکات درڅخه اخلي، یا نه به غواړي له تاسې هیڅ مالونه ستاسې ځکه چې غني دی. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. که وغواړي دی له تاسې څخه هغه مال پس ښه کوشش وکړي په غوښتلو کښې له تاسې، نو بخل به وکړي تاسو په دغه سره، او راوه به باسي په دغو غوښتلو یا بخل سره پټې کینې دښمنۍ ستاسې له اهل اسلام سره. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. واوري خبردار سي تاسي چياست أيدو كسانو چې بلل سوي یاست دپاره د دې چې نفقه کړي یا مصرف کړي مال ولګوي په لاره د الله جل شانهو کښې په هغو طریقو سره چې فرض کړي یې دي پر تاسې لکه زکات او جهاد. پس ځینې له تاسو هغه دي چې بخل کوي نه لګوي مال، او هغه څوک چې بخل کوي یعنې مال نه مصرفوي نو بې شکه چې بخل کوي د خپله ځانه سره چې محرموي ځان د ثوابه څخه، او الله جل شانه غني بې پروا دی له مصرف د ستاسې له هر شي، او تاسې فقیران محتاجان یاست الله جل شانه ته. او که وګرځېده ستاسې له ایمانه او د سخانه نو الله جل شانه به په بدل ستاسې کښې راولي یو بل قوم بېله تاسې، بیا به نه وي هغوی په شان ستاسې ګرځېدونکي د احکامو د الله جل شانه، بلکې فرمانبرداره به وي.